پښتون افغان د ډیر منګالي او بریالي خاورې ډیر منګالي ځوانانو امریکایان د دې خاورې سره ادا سیانداز کی خورځې دلې دي چې د دې ټول افغانستان او روغ افغانستان نو پکار پاکستان د امریکای غلام دی د امریکای لپاره مزدوري کوي لکه موږ تاسو ته څومره د مخه د وزیر اعظم سره ونسې درار می چی په پوری ټول ویلا چې موږ د دیواله بیا پرتای چې په خپل وژو باندې نه خو نه نور دا دې څه پښتنه کوم چې دا جنگ د چار جنگ دې چې تاسو پر وژو باندې خسته دی تاسو وزیر خارجه ارمی چی ام میډیا می ګرځول لکه سپی غاپی موږ د طالبان مخالفان نه یو پنجابای دا چې په ډالرو کې لمبيږي پښتونیا ولې کړې دي افغان ولې کړې دي په افغانستان کې تعلیم شې سره دي تعلیم چې په پرسنټ دی ولې دا شابه شې دی غالي په وزیرستان کې تعلیم شې سره دي دی وایي وای دا وزیرستان او طالبان ته په ولا ورکې لکه پر نه کې بیا تعلیم څنګه پر سره یې شنو چې دا اپریشنونه کې د دیوالو ورانه چادر او چاندوالي په مال کېږي موږ خپل ملاور ورته وایو موږ خپل ملاور ورته وایو چې ملا صاحب ته دې کار لا ته دې وطن ملا ته دې نور خو په تمنه نه ولا ته دې نور خو اخلاص نه کوي نن دې سي په سلام نه کلا زما دې قسم په خدای په دې دنیا ما د خپل کار او مختم مختوري او مخته مختوري ولاړې د دې تا چې د پښتنو په نامه باندې سیاست کوي په سیاسي پارتيانو ته وایم چې موږ د دې ځوانانو سره باید تاسو شنه به شنه ولاړې پر دې شکایت باندې نن تاسو هم په یو اتحاد او په یو اتفاق باندې و دښمن ته وشکار کړی ولاړې دا کوم اقتصاد دا کوم سلسله ده باور پر لاړې دی د یار نه یو ټول تا شوړې لیکن نن دا نه یو رسناستي د یار مددګار خدای ته بخاري او چغایوي تاسو پر دا نه باندې غوښنه نور ولله که ته یم دا کوم مارکی ولله که مختار یم مارکی د دې کام سره ودرې جی د دې وطن سره ودرې جی کس په جریاس کځوانا جریاس د دې کام بلې لحج نستا د دې کام یې لحج دی اتیاد شلومبیکلا دمبمش عثمان الله مشن تکم عثمان الله په مخه خسترو اقول ما څکه چې ما ګټ کول شو دې بچال می وایته زبل پښتون کام د دې خبرې سره یو هیڅ چوم نه سم بشا هر پښتون بلا وعده کوي دا نه چې کوم مدان دی نو چې دا چمل سره کله ما دا نه چې خپل لیکسان په خدای دې دا راکړ سر می پرده وکړل کم څه کم مردان چلو خود جوړ کړو لیکن دې ستې د ژوند پروا نه لري دې ستې څه غلامان جوړي